عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله سلم عليك يا حبيب الله داخل چسوک دے خبرو یعنی خپو کی پریوتل داخل چسوک دے خبرو یعنی خپو کی پریوتل سیال دا حسن لری سیالان خپو کی پریوتل داخل چسوک دے خبرو یعنی خپو کی پریوتل داخل چسوک دے خبرو یعنی خپو کی پریوتل یار تا زور ورس زور ور حسن ور کنے دے آئے یار تا زور ورس زور ور حسن ور کنے دے یار تا زور ورس زور ور حسن ور کنے دے یار تا زور ورس زور ور حسن ور کنے دے سوشپیت نقلی خدایان خو کی پریوت دری سوشپیت ہے نقلی خدایان خو کی پریوت سیال دا حسن لری سیالان خو کی پریوت دا گلے چسوک دے خبرو یان خو کی پریوت دا گلے چسوک دے پی پاک سبحان دے ایچ دا گل گندی مسکان دے او دا ورن زیاد روخان دے سبحان اللہ چی دا زان رات گران دے چی می دن ہمی ایمان دے بس ام دا غمی جانان دے محمد خیر زمان دے دا تیارو پا بادشاہ ہے کروی رہبر دنی غلار دے ورکوی فیسٹول علم تلک بوٹے میں ودار دے سبحان اللہ بڑی خوگی پستی خبری خوب بلبل دلال آزار دے ہم دد پل باندی پلک دم دے زما جوند نوزان دے بس ہم دقمی جانان دے محمد خیر زمان دے دا حالاتو پسختو کی چلوی بو جخلی مزدورنا چھ بخن زمواری پا قیامت سوک دا غفورنا غلامان دا اگا چایو غریب دوست چھ دے ظہورنا خود با منگا تیزاری گو دے پا منگا چھ قربان دے بس دا غمی جانان دے محمد خیر زمان دے آئے دا کلے جسوک دے خبرو یعنی خو کے پرے وطل دا کلے جسوک دے خبرو یعنی خو کے پرے وطل سیال دا حسن لری سیالان خو کے پرے وطل دا کلے جسوک دے خبرو یعنی خو کے پرے وطل دا کلے جسوک دے خبرو یعنی خو کے پرے وطل او سنگا چی رخصار دا حجاب را سرگن پڑلو آیا سنگا چی رخصار دا حجاب را سرگن او سنگا چی رخصار دا حجاب را سرگن پڑلو آیا کیسرو کسرا قلوا سبحان اللہ کیسرو کسرا غندی شاہان خو کے پرے وطل کیسرو کسرا ہے غندی شاہان خو کے پرے وطل سیال دا حسن لری
پرے وطل دا کلے چسوک دے خبرو یا نخبو کے پرے وطل او حسی چی دا نازا دا سمڑ مڑی ور او قتل حسی چی دا نازا دا سمڑ مڑی ور او قتل اللہ خوشحاله کا کینی پزې د محبوب مبارک صلی الله علیه وسلم صفات خوانی شروع او نور خبرو یادا سے اپنا اجتناب وکي وکي د محبوب مبارک صلی الله علیه وسلم صفاتونه تا او هڅې چې د نازدا سمړ مړ یې ورو کتل اے تور خلسترګو قاتلان خو کې پرې وتل تور خلسترګو قاتلان خو کې پرې وتل سیال د حسن لري سیالان خو کې پرې وتل دا کولې چې څوک دې خبرو یا نه خو کې پرې وتل دا کولې چې څوک دې خبرو یا نه خو کې پرې وتل شاہائی شکر لبا گل رخسار سی مغب غبا پنادروں کی نادرہ پا عجبوں کی عجبا بی زیورا خائستی بی ترتیبا مرتبا اے دغداد الہی دے بی تلاش بی طلبا آبی حیات چی حیات بیا مندو استاد شنڈو لسببا مقدس پن تر پن سبا دے ظلم دوری تر تور شبا دخائس مخیدی نشتا دا مشرق نتر مغربا دا وصال مند دگران دی مگر فضل شید ربا چی درب فضل پی اوشی اغخلا شید غزبا عشقیوں دا سے علم ندے چی حاصل شید مکتبا مکتب حال دا مذہب وائی اشبالا دے تر مذہبا اے دا عاشق مطلب امداوی کنا چی دم نبی بی مطلبا استاد حسن پا صفت کی عبدالرحمن گم شد ادبا دا کلے چی سوک دے خبروں یا نخو کے پرے وط اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو ہے دا کلے چی سوک دے خبروں یا نخو کے پرے وط سیال دا حسن لری سیالا نخو کے پرے وط دا کلے بھرے وطن دا کلے چی سوک دے برویان پوک بھرے وطن اولاد نمیراج تا منتہا حدود اکراس کرل سبحان اللہ نمیراج تا منتہا حدود اکراس کرل سبحان اللہ لاد نمیراج تا منتہا حدود اکراس کرل ستورین ورس بگمئی سبحان اللہ ستورین ورس بگمئی زمکہ اسمان خود کے پرے وطل ستورین ورس بگمئی ہے مکہ اسمان خود کے پرے وطل سیال دا حسن لری سیالان خود کے پرے وطل یا گلے جسوک دے خبروں یا نخو کے پرے وطل دا کلے چی سوک دے خبروں یا نخو کے پرے وطل کلی چی غلام در نشرمیگی حقا حسن خوبان در نشرمیگی دردار شما تخبرش در گلارا خاوندان در نشرمیگی کدنا کر
शर्मीगी जामत फकीरे आगा बादशाही एच दज़्म के बादशाह अंदर न शर्मी गया